چنار خاورې ګودر خاورې مکان خاورې بې وسۍ کړو راته هر یو ارمان خاورې دا اعزاز د لیونتوب د زما خوښ دی بادوم ستاسو کوڅه کې به ځان خاورې و جمشید سایله څه خراب غربت کړي څه ځواني کړه درته ګوره جانان خاورې سلامونه نیکې ښې احترامات قدرمنو دا وخت ولاړ یو په شب قدر کې په AK پلیټر هاوس کوم زموږ ورور عارف خان موږ په شریکه یو کوشش کړی دغه هوټل هم شب قدر ته راوړی دی خو کوزې پښتونخوا ته زموږ ګران میلمه جمشید سایل صاحب راغلی و بیګامو سره رابطه وشوله نو دوی چې خامخا تاسو سره لیدل کوو نو ما چې لیدلو سره سره به د دې نه څه شعرونه ریکارډ کړو ستاسو دپاره را سره ولاړ دی او د ټولو نه مخکې ورته کوزې پښتونخوا ته او بیا زموږ تر څنګ پخیر راغلي وایو او شعرونه ترې نه اورو ډېر ښه شعر لیکي شعرونه یې را سره واورئ د ټولو نه مخکې سایل صاحب کوزې پښتونخوا ته او بیا تر موږ پورې راورسېدی نو ډېره مننه م کوو شکریه م ادا کوو پخیر راغلي درته وایو ډېره زیاته مننه د هر څه نه مخکې انور خیال بونیری صاحب تاسې ته او ستاسې د پیچ ټولو مینهوالو ته سلامونه مینه د هیله په دو امید چې ټول به راته روغ او بیا ستاسو د میلمه پالنې او د دومره تکلیفونو نه ډېره زیاته مننه چې دومره مو زموږ قدر وکړو خو زه ډېرو ملګرو ته دا خبره کومه باید چې ویې کړمه چې تاسو بیا بره افغانستان ته راشئ چې دومره به موږ ستاسو وکړو که نه نو ډېره زیاته مننه د کوم وروره خدای دې آباد ډېره مننه سایل صاحب دې نه مخکې هم تاسو ډېرې خپرونې شوي دي بلکې زموږ سره هم په افغانستان کې شوي وي خو د تېرو ورځو کې مې ستاسو څه شعرونه اورېدلي وو دا ما چې دوه درې شعره وویم خو دا غزل نه شروع کړئ او بس را سره ووایئ شعرونه ښه مسلسل ډېره زیاته مننه دا شعرونه داسې دي چې چنار خاورې ګودر خاورې مکان خاورې بې وسۍ کړو راته هر یو ارمان خاورې دا اعزاز د لیونتوب دی زما خوښ دی بادوم ستاسو کوڅه کې په ځان خاورې چې نیتونه مو لا یو بل ته سم نه دي خدای به وکړي نو په منګه باران خاورې ډېر خدای بیا ووایه چې نیتونه مو لا یو بل ته سم نه دي خدای به وکړي نو په منګه باران خاورې د مور خپو لاندې جنت دی مور کعبه ده ښکلومه یې زه ځکه قربان خاورې ډېر ښه درمان صاحب خبره یا شل ځله ووایه جار د مور خپو لاندې جنت دی مور کعبه ده ښکلومه یې زه ځکه قربان خاورې بیا شوق او معشوقه د چا وژلې بیا شو ښار کې د ګلونو دکان خاورې بیا شوق او معشوقه د چا وژلې بیا شوق او معشوقه د چا وژلې بیا شو ښار کې د ګلونو دکان خاورې شیخ خلاص کې د بوتل او تسبیح دواړه اړولې تا په دین او ایمان خاورې بیا ووایه شیخ خلاص کې د بوتل او تسبیح دواړه اړولې تا په دین او ایمان خاورې و جمشید ساحله څه خراب غربت کړې څه ځواني کړه درته ګوره جانان خاورې او یو څو شعرونه دي چې خواره واره شعرونه دي چې له بې وسۍ نه مې زړه درد وکړي اور واخلي له بې وسۍ نه مې زړه درد وکړي اور واخلي ما ته په کور کې د بنګړیو نوم چې خور واخلي نور ورنه هېڅ نه غواړم ما سره د شور نه کوي ما ته د مور راکې جایداد دې رانه ورور واخلي دا دواړه شعرونه بیا ووایه له بې وسۍ نه مې زړه درد وکړي اور واخلي ما ته په کور کې د بنګړیو نوم چې خور واخلي نور ورنه هېڅ نه غواړم ما سره د شور نه کوي ما ته د مور راکې جایداد دې رانه ورور واخلي جمشید ساحله ما ډېر کم خلک لیدلي داسې چې دنیا وارته وي یوې خواته مور واخلي او غزل دی چې لار رانه ورکه ده او هاغسې اوتر ولاړم لار رانه ورکه ده او هاغسې اوتر ولاړم دا به ډېر ښه روان لار رانه ورکه ده او هاغسې اوتر ولاړم د زندګۍ سختو وښلی یم په لمر ولاړ مجبورۍ زار د شم خو دغه وخت مې نه هېرېږي مجبورۍ زار د شم خو دغه وخت مې نه هېرېږي چې بې ضمیرو انسانانو ته په ور ولاړ بې وسۍ زار د شم خو دغه مجبورۍ زار د شم خو دغه وخت مې نه هېرېږي چې بې ضمیره انسانانو ته په ور ولاړم حوصله نه بېلمه ژوند دی دا به وي پکې خو د ژوند سختیو ته په شان لکه د غر ولاړ حوصله نه بېلمه ژوند دی دا به وي پکې خو
د ژوند سختیو ته په شان لکه د غر ولاړ یم چې مې یاران چیرته خبرې د چکر وکړې او زه په یو ګوټ کې چیرته ودرېږم اکثر ولاړ چې مې یاران چیرته خبرې د چکر وکړې او زه په یو ګوټ کې چیرته ودرېږم اکثر ولاړ یم جمشید ساحله هېڅ له یاده مې هغه نه وځي زه یې د کور مخته د شپې او په سحر ولاړ او یو څو شعرونه نور دي چې هیچا را سره خدای شته چې رشته نه درلوده غربته بیا مې هم له تا ګیله نه درلوده او دا ځکه په یو کور کې رانه ورور مخ اړولو دا ځکه په یو کور کې رانه ورور مخ اړولو دا ځکه چې په جیب کې مې پیسه نه درلوده چې لږ به زه خفه تر سهاره به وویښه ما بې له موره ژوند کې سا سره نه درلوده وسیال به وې نړۍ سره پښتونه خو افسوس که تا چېرته په لاسو کې وسله نه درلوده او اخرنی شعر دی چې جمشید ساحله ما له مجبورۍ کړه ګورده خرڅه سیالۍ ته مې د خور بله چاره نه درلوده لګیا یم ورو ورو جواري بایلم د وخت په دو کې زندگی بایلم د څه تشبیه ورکم د ځانه سره بس خو چې سره سره دی بایلم او غربته کم خط ته دې راوستم لکه ښامار زه خپل بچي بایلم او موږ د ګټې په ورځ نه یو پیدا زما چې لاس له څه راځي بایلم او خیاله په شور کې راګیر شوی یم پوهېږم ورو ورو خاموشي ویله ساحل صاحب نور به درنه څه واورو ډېره مننه یو غزل بل دی زما شعرونه خو ټول دغسې د درد سره تړلي دي چې په ما سترې دي ادې د ګاونډیانو دي چې په ما سترې دي ادې د ګاونډیانو دي دا چې په غاړه مې جامې د ګاونډیانو دي څوک مې کنځې او څوک پیغور د غریبۍ راکوي هر وخت په ما پسې نارې د ګاونډیانو او خیال صاحب شعر دی چې مور مې ویل زما علاج پرېږده خو دغه وکړه بچیه ما باندې پیسې د ګاونډیانو مور مې ویل زما علاج پرېږده خو دغه وکړه بچیه ما باندې پیسې د ګاونډیانو دی منګ غریب خو نه په غم نه په ښادۍ کې غواړي منګ سره دغسې رشتې د ګاونډیانو منګ په خوښۍ زندګي ونه کړه جمشید ساحله په منګ رقم کانې د ګاونډیانو او څه شعرونه نور دي چې زړه مې لمبې کوي ګوګل باندې مې اور پروت دی لاس د پردي نه دی ګریوان ته مې د ورور پروت دی دغه زما د بې وسۍ نښه د ګورئ خلکه پیوند څادر په غاړه مې د مور پروت دغه زما د بې وسۍ نښه د ګورئ خلکه پیوند څادر په غاړه مې د مور پروت دی څنګه به تا ته نتکۍ واخلمه پیزوان به راوړم ته صبر وکړه لا په سر مې د خان پور پروت تا چې په کونډو یتیمانو یې ظلمونه کول راشئ راځئ نن یې د ظلم جام نسکور پروت ستا خو مارو سترګو مې زړه کې داسې لارې وکړې بل خوا به وانه وړي نظر مې ستا په لور پروت نورې مې ټولې سیند ته واړتولې نښې دا ستا جمشید ساحله را سره د یو انځور پروت اوس خاموش شوی دی په هغه شور مې زړه خفه دی دا ستا په دې شعرونو رایاد شو چې اوس خاموش شوی دی په هغه شور مې زړه خفه دی مور مې ناروغه ده والله مور مې زړه خفه د پلار نه پس چې به یې سترګې غړېدلې چاته هغه بېروره شو په هغه خور مې زړه خفه دی جنتي خاوره ده په اور کې د دوزخ بلیږي هلې باجه الټه ډالۍ وي چې جنتي خاوره ده په اور کې د دوزخ بلیږي د پښتونخوا په لګېدلي اور مې زړه خفه دی او خیاله خدای خبر چې ختم به یې کوم او که نه د کلي خان نه په اغوستې پور مې زړه خفه دی ساحل صاحب ډېره مننه اخره کې را سره څه شعرونه شریک اخره کې دغه څو شعرونه ویمه چې جړېږمه په لاره تل مدام له بې وسۍ جړېږمه په لاره تل مدام له بې وسۍ خالي لاسونه راشم هر ماښام له بې وسۍ چا خوله راته تړلې چا ټوپک مې په سر ایښی کوی نه شمه ذکر د خپل کام له بې وسۍ
رمزوري مور ته راوړم دا روپې د څو ورځو د کور واړه سامان کړم لیلام له بېوسه رمزوري مور ته راوړم دا روپې د څو ورځو د کور واړه سامان کړم لیلام له بېوسۍ د تش له ډک بازار ستړی ستړی کور ته راشم بس هر څه رانه پاتې شي تمام له بېوسۍ جمشید ساحل مانه اوس خواږه یاران دي پاتې هیچا سره ږدی نه شم یو ګام له بېوسۍ جمشید ساحل مانه اوس خواږه یاران دي پاتې هیچا سره ږدی نه شم یو ګام له بېوسۍ ډېره زیاته مننه ساحل صاحب چې مونږ وخت راکړو راغلی زموږ تر څنګ راغلی په کار خو موږ له چې پېښور ته درغلی وې خو دلته کې دې ورځې زموږ د پروګرامونو په دې کې لږ داسې مصروفه شوي وو ابراهیم ګواه دی چې پرون هم بیا دغه پروګرام مو کوو نو ډېر ناوخته اوزګار شو ستاسو سره رابطه هم بیا خیر لیټ وشوله نو په هغې ته معذرت کوو ډېره زیاته مننه م کوو الله مو بیا راوله الله مو هرکله راوله خپل کور دی څنګه چې هلته موږ ته مینه میلاویږي په کار ده چې همدغه شان تاسو دلته ولرو نو ډېره مننه کوو او د کتونکو څخه هم یوه نړۍ مننه مهرباني